بسم الله الرحمن الرحیم. درنو زده کوونکو، د نن ورځې په درس کې د بګینر کتاب په لومړی صفحه یا پیج نمبر 1 باندې خبرې کوو او د دغه صفحې له هر څه نه مخکې اول مهمې او غټې خبرې زده کوو. تاسو عنوان وینئ. عنوان زموږ څه شی دی؟ عنوان زموږ چې دی د انګلیش الفابet. د انګلیش الفابet، د انګلیسي الفبا. الفابet څه معنا ورکوي؟ الفبا. یا بله معنا یې چې ده توري، یا بله معنا یې چې ده حروف. نو الفابet معنا ورکوي توري یا حروف، یا موږ ورته وایو الفبا. همدارنګه په انګلیسي کې کولی شي د انګلیش الفابet په ځای داسې هم ووایي چې د انګلیش لیټرز دا هم چې شته وایي توري ته. دا شو عنوان. له هر څه نه مخکې تاسو باید دا زده کړئ چې په انګلیسي کې ټول څو توري دي؟ 26 توري. دا توري به یا په غټ شکل لیکل کیږي او یا په کوچني شکل. د دغه صفحې غټې خبرې همدغه دي. ښه استاذ، دا خو موږ زده کړل. اوس که چېرته لږ توضیحاتو ته ورشو، په دې صفحه کې تاسو وینئ لیکل شوي دي د هر څه نه مخکې چې د الفابet معنا الفبا is the group of letters، مجموعه د حروفو which make، کوم چې جوړوي the base، تهداب یا اساس of a language، د یوې ژبې. صحیح شو؟ یعنی الفبا یا توری یا ABC دا چې دا د یوې ژبې اساس جوړوي. مثال د پښتو ژبې اساس چې دی الف ب ت. د پښتو دري ژبې هم همدا دی، د عربي ژبې هم دغه الف با تا دی. صحیح شو؟ بیا د انګلیسي ژبې اساس هم چې دی همدغه توری دی. اساس څه معنا؟ که دغه توری نه وي آیا ته کلمه جوړولی شي؟ نه. کلمه نه وي آیا جمله جوړولی شي؟ نه. نو چې کله جمله نه نو ته خبرې نشي کولی، ژبه زده کولی نشي. نو د یوې ژبې اساس توري دي چې توري تا کله وپېژندل کولی شي سیلو له دې نه وروسته ته کلمات وپېژنې، به ته جملې وپېژنې. ښه استاد په دې پوه شو. دویمه جمله لیکل شوي دي و there are مه وایې there are هلته دي 26 alphabet letters، 26 د الفبا توري in English language، په انګلیسي ژبه کې. they start، هغوی شروع کیږي with A and end with Z. Z یا Z دواړه تلفظونه صحیح دي. د انګلیسي الفبا چې موږ ورته letters هم وایو، ABC هم ورته وایو، له A نه شروع کیږي او تر Z پورې. صحیح ده؟ دا شوه بله خبره. راځو ادامه ورکوو. with the English alphabet can be written in two ways. د انګلیسي الفبا can be written، کولی شو ویلیکو یا لیکل کېدلی شي in two ways، په دوه طریقو سره، په دوه لارو، په دوه طریقو یې لیکلی شي. دا دوه لارې یا دوه طریقو چې دي، یو چې دي capital letters دي، چې شی دي یو چې دي capital letters دي، او بل چې دي چې دي small letters. یعنی capital letters غټ توري، small letters کوچني توري. صحیح شو؟ نو دا شوله د تورو طبقه بندي هم ورته ویلی شو. خو د لیکلو له مخې ځینې توري تاسو ګورئ غټ لیکل کیږي. ای ته وګورئ غټ دی، خو دلته ای ته وګورئ کوچنی دی. بی دا شو لوی بی یا کاپیټل بی یا غټ بی، او دا شو سمال بی یا کوچنی بی. غټو تورو ته یا کاپیټل لیټرز ته اپر کیس لیټرز هم ویل کیږي، سمال لیټرز ته لوور کیس هم ویل کیږي. خلاصه غټ توري چې دي د ټول په اولو درې لیکو کې لیکل کیږي. تاسو ګورئ، تاسو د انګلیسي کتابچه څو لیکې لري؟ 4. ټول غټ توري چې دي د په اولو درې لیکو کې لیکل کیږي لکه A. خو وړه توري مختلف دي، ځینې په منځنیو دوو کې، ځینې په لاندنیو دوو کې، لکه مثال په ډول سره زه لرمه J، او ځینې په پورتنیو دریو کې، ځینې په منځنیو دوو کې، ځینې پورتنیو دریو کې، ځینې په اخرنیو دریو کې. وګورئ منځنیو دوو خانو کې، پورتنیو دریو خانو کې، لاندنیو دریو خانو کې. د کوچنیو تورو موقعیت مشخص نه دی، خو ټول لوی توري غټ دي په شکل کې. وګورئ
دا ای ته وګورئ او دې ای ته وګورئ. یوه خبره پکې دا شوه چې د شکل له مخې کاپیټل لیټرز د غټ دي. دویمه خبره هغه ده چې غټ توري ټول په اولو دریو کې لیکل کېږي او کوچني توري مختلف دي. اوس دا حروف چی دي؟ اولنی حرف A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. آخري حرف ته که چېرته راشو په دې کې د زی حرف کې د زی په حرف کې لږ خبرې دي. دا لږ خبرې په دې کې چی دي؟ تاسو توجه ورته وکړئ. په دې کې خبره دا ده چې د زی حرف چې دی دا دوه تلفظونه لري. په امریکن انګلیش کې دا تلفظ کیږي څنګه؟ په امریکن انګلیش کې دا حرف تلفظ کیږي په زی سره، او برټش انګلیش کې دا تلفظ کوي زیډ. زاید به هم نه وایي، زایټ داسې به هم نه وایي. ښه، دا شول کاپیټل لیټرز او چې د لاندې سمال لیټرز. ښه، اوس په دې صفحه کې به زه چې زده کړم، په دې صفحه کې به تاسو دا زده کړئ چې په انګلیسي کې ټول 26 حروف دي. په ای سره شروع کیږي او په زی سره ختمیږي. دا د ټول توري چې دي دا د انګلیسي د ژبې اساس دی، او دا په څو طریقو لیکل کېدلی شي؟ په دوه طریقو. کوم دي؟ capital letters, small letters. Capital letters, small letters. We have 26 letters in English language. We have 26 letters in English language. And these letters can be written in two ways. The capital letters and the small letters. ټول لوی توري په اولو درې لیکو کې او کوچني توري چې دي په مختلفو طریقو لیکل کېږي. دا شو د اوله صفحې خلاصه. 26 توري capital letters, small letters. 26 توري capital letters, small letters. دویمه صفحه کې به موږ یو څه کورنۍ وظیفه، یو تمرین او د تورو نهایي طبقه بندي، مجموعي طبقه بندي او د نیمز دوه برخې دي چې هغه به په بل درس کې ولولو. ستاسو کورنۍ وظیفه هغه دا ده چې تاسو به ټول capital letters 3 وارې ولیکئ، بیا به ټول small letters 3 وارې ولیکئ، بیا به تاسو capital او small څنګ په څنګ سره یو ځایي 3 وارې ولیکئ. مثال capital A small a، capital B small b. دا به تاسو په کتابچو کې ولیکئ او بیا به دغه نه وروسته له ما سره شریکئ.